هدایت ته. یو مثال الله تعالی بیان. دویم مثال او کصیبن یا حال د دې کافرانو او مثال د دې کافرانو پشان د تیز باران ده من السماء چې وریږي د اسمان نه یا نازلېږي د اسمان نه. پشان د چاره د تیز باران ده چې نازلېږي من السماء ال اسمان نه فيه چې په دې باران کې ظلمات تیری وي ورعد او ګړزوي وبرق او برېښناوي یجعلون ننباسی بدا خلق یا ورکی بدا خلق اصوابعهم بتخبلی فی آذانهم پاگرگونو خبلو کی من الصوائق دا وجد تندرنا حضر الموت دا وجد یری دا مرگنا. دا بل مثال اللہ تعالی چا ذکر کئی دا منافق. دویم مثال دا منافق بسیده دا هغه منافق او د منافقان بیا په دغه وخت کې لکه په دوه قسمو کنه. یو داسې منافقو چې څنګه قرآن کریم خبرو ته ظاهری تور باندې اقرار به کو ظاهری چې ظاهری کو نو څنګه غرنای راوړل. بل پکې داسې چې هغه په خپل بس اقرار هم د قانون ته قرآن کریم نه کو. اسه امنا بالله به ویلم په ایمان راوړل قرآن کریم هغه حقانیت بینه معنا. دا دویم مثال بیا د منافق شو. الله یو د دې مثال لکه تیز باران چې راخیش اوريږي د اسمان نه د بای کې تیری وي ګړز برف نه برېښنای پکې دوی به د خپل غوتی خپل غوګونو کې غدي دې وجه نه چې आवाज ډېر تیز د تندر راغی او دا یره به دوسر ور سره چې موږ مړ نه کیدو مړ تیز. دا حال د دې الله تبارک تعالی بیانوي. خبر باندې پوښ دې باران سره دې تشبیه ورکړي دا قیامت کې به بیا دغه صحه. الله محیط بشک الله تبارک تعالی حتی کون کړي بالکافرین او کافرانو باندې. اوس دلته بیا الله تعالی وجه یجعلون اصوابعهم یو بغرزای او دیو باندې نباسي غوتی خپل فی اذانهم وګونو کې نو غوته په وګ کې خدای کی کله غوتی سر غوتی سر په وګ کې خدای کی کنه کنه غوته کې خدای کی سر کې خدای کی ول طبيعت چې کم ده ذکر دې براغه ذکر د کل خمرات نه جز ده ذکر د سره د ټول غوتی ده خمرات نه سر ده ذکر طبيعت چې کم ده په مابین د حقیقي معنی مجازي معنی کې هغه علاقه د کلیت او د جزئیت وشوي. اکاد البرقو نزدیده د برېښنا یخطفو چې ختم بکی یا یخطفو بو بزی ابصارهم هغه سترګې د دوی نظر د دوی خبره پوه شي دومره تیز برېښنا وای. کلما اضاء لهم هر کله چې رڼا شي د پاره مشو نو دیو تک کیفیه بده کې اذا ازلما او هر کله چې تیار شي علیهم په دوی باندې قاموا دیو ودرېږي. ولو شاء الله لچتخو خشید الله تبارک وتعالى لذهب نبوبزي بسمعهم اغوردل دوی نو سمعه چې کم ده کنه اوریدو ته ویل اگر ګراغه نبوبزي اوریدل یا بعض خلک د سیمه چې بوبزي هغه وګونه دي څه دي دغه چوریدل پچا کیږي وګونه باندې کیږي وګونه اوریدل د دوی او سوارهم اوریدل د دوی دل پسترو کیږي یا بوبزي سترګې دي. ان الله بشک الله تعالی علی کل شیء قدیر فهر شی باندې قادر دی. دا د دې مثال شو چې دا کوم تیز باران چې په دې باران کې برېښنا یې کنه برېښنا چې وشي مسوي ته لار ښکارا شي کنه او چې لار ښکارا شي ګردراغه سړی په روان شي او چې کله برېښنا ختم شي بیا په ځای باندې دی نو دا د کافرانو حال شو منافقانو په قیامت کې. دا مسلمانانو ته کوم الله تبارک تعالی د ایمان رڼا ورکړي دا د ایمان رڼا چې دی وګوري دی وګم روان شي. دا منافقان چې د ایمان رڼا دغې ده هغه خلک ته تیر وځي د منافقانو مخکې دوی په ځای باندې او بیا دوی چې کوي چې محترم ولا رڼا مخامخ کې چې موږ سره هم
لږ تګ وکړو ورته به وویلی شي چې لاړ شئ او دا رڼا په دنیا کې ځان ته ولټوئ په دنیا کې ولټوئ ٹھیک شوله یا ایها الناس اعبدوا بس ته کوي یا ایها الناس اعبدوا اے خلقو اعبدوا عبادت کوي ربکم درب خپل الذي ده غرب خلقکم چې پیدا کړی تاسې والذین کسان من قبلکم چې مخکې ستاسو نه دي لعلکم دپاره د دې چې تاسې تتقون پرهیزګار شئ قاضي ثناء الله پانیپتی رحمت الله فرمایي چې دا خطاب عام دی ټولو خلکو لره مطلب دا دی که پکې دا مخکې کومې درې ډلې چې تېرې وشي که نه مؤمنان کافران منافقان دې دریو ډلو له دا خطاب عام دی تر ورځې د قیامت پورې تر ورځې د قیامت پورې اگر چې د قیامت پورې دا خلک په هغه وخت نزول د آیت دې کې نو موجود او دا معدوم خلک یې پرس کړي دي په منظره د وجود باندې او بیا ورته چې کوم د خطاب شوی دی او یا دا چې دا دین د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک او تعلیمات د قرآن کریم دا به تر ورځې د قیامت پورې جاری ذکر شو او دویمه پکې چې کوم دی دې خبرې ته اشاره ده چې د نبی علیه الصلاۃ والسلام امت دا اخري امت دی بل امت بیا د بل راتلو ولا نشته بل نبی نشي راتلی فکر دی راغی بل امت بیا د کم نشي د نبوت سلسله د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې ختم شوې او هغه بل امت راتل په داسې طریقه معلومیږي چې بل امت نشته چې الله تبارک تعالی خطاب کوي یا ایها الناس اعبدوا ربکم ټول خلق الله تعالی خطاب کوي د ورځې قیامت پورې خطاب تاسو د الله عبادت کوئ نو کدا مؤمنانو ته خطاب شي بیا به داسې شي ایها الناس اے خلقو مراد کې مؤمنان دي او عبادت عبادت کوي د خپل رب عبادت کوي د خپل رب او ګناونه پرېږدئ څه پرېږدئ ګناونه پرېږدئ کوم ګناونه چې شوي دي د هغې توبه وباسئ الله تعالی ته دا یې استغفار شي او که دې نه مراد کافران شي بیا معنا شي یا ایها الناس اے کافرانو ځکه چې دغه هغې ته هم خطاب شي که نه او عبودو تاسو د الله عبادت کوئ او د غیر الله عبادت پرېږدئ د بتانو عبادت پرېږدئ ځکه چې مستحق د عبادت هغه څوک دی چې تاسو یې پیدا کړي او ستاسو نه مخکې خلک یې پیدا کړي دي هغه مستحق د عبادت دی خبره پوه شئ او که منافقان ته شي بیا داسې چې ای منافقانو عبادت کوئ د الله یعنی تاسو اخلاص پیدا کړئ په ځان کې خالص د الله عبادت کوئ او چې کومه دی په زړه کې ووایي او په خولې بله وایي داسې به کوئ پوه شوئ عبادت کوئ ربکم رب خپل الذي چې هغه ذات دی خلقکم چې پیدا کړي تاسو لره والذین هغه خلک پیدا کړي من قبلکم چې مخکې ستاسو نه لعلکم دپاره د دې چې تاسو تتقون پرهیزګار شئ الذي الله هغه ذات دی جعل لكم الارض چې ګرځولې ده ستاسو دپاره ځمکه فراشا فرش ځمکه یې څه ګرځولې فرش یعنې داسې نرمه ده د ګرځولې لکه د اوبو په شان چې مسکنت پکې نه کېږي او داسې سخته نه ده ګرځولې په شان د اوسپنې چې بیا پکې کار کرونده نه کېږي بلکې اسانه سهلې ګرځولې ده په درمیان د دغې کې والسماء بناء او پیدا کړی دی او ګرځولی دی ستاسو دپاره بنا اسمان بناء چت اسمان زموږ دپاره چت حیثیت لري که نه لري والسماء ګرځولی دی اسمان لره بناء چت وانزل او نازل کړي دي من السماء له اسمان نه ماء اوبه مراد نه باران دی باران دې نه پته ولګېږي چې کوم ځای نه دی نور آیتونه چې کوم دی بیا پته لګي که نه چې هغې د وریځو نه دی لکه هغه څنګه آیت کریمه دی وانزل من المعصرات ماء ځای دی دقه دی دقه دلته کې وانزلنا من المعصرات معصرات دا وریځو ته ویل کېږي دا نور آیتونه دي او قاضي ثناء الله فانیپتي رحمت الله فرمایي چې دا باران د اسمان نه دی اول دا د اسمان نه وورېږي وریځو ته د وریځو نه بیا څه شي ځمکې ته شي که کوم آیتونه کې چې نسبت شوی دی د اسمان نه دی ټیک دی که نه اول د اسمان دی او کوم آیتونه کې چې نسبت شوی د وریځې نه دی ټیک دی که نه اسمان نه وریځ دی چې وریځ نه دی ولکه پوه شوئ وانزل کړي دي من السماء له اسمان نه ماء اوبه فاخرج پس الله را ایستلي دي به په سبب د دې اوبو سره
یا فاخرج الله روباسي به په سبب د دې اوبو سره من الثمرات رزق. په دې من کې دوه خبرې صحیح کیږي، کمینه تبعیضی شي او کمینه بیانی شي، دوه صحیح دي. کمینه تبعیضی شي په معنا دا شي چې روباسي الله تعالی په سبب د دې اوبو سره من الثمرات بعضی میوه او کمینه بیانی شي الله روباسي په سبب د دې اوبو سره نو سره روباسي دا الله بیان کوي چې هغه سری الثمرات میوه رزق لكم چې رزق تاسو لپاره. نو الله تعالی یو چې کوم د خپل دا صفت پیدا کو چې زمکه پیدا کړی دا دوی مې بیا بیان کړ چې اسمان چت په چت کړی دی، بل دا چې اسمان یې نازل کړی، بل دا چې بیا دغه اوبو په سبب سره ستاسو د لپاره ثمرات میوجات راوستري ستاسو رزق دی. داسې ذات چې یو خو تاسو پیدا کړی، بل زمکه اسمان پیدا کړی دی، دوی نازل کړی دي ثمرات میوجات رزق. داسې ذات فلا تجعلوا لله اندادا، بیا تاسو مه ګرځوئ د الله دپاره ضد او شریک. د الله دپاره بیا څوک ضد شریک مثل امثال مه ګرځوئ. وانتم تعلمون، او تاسو ښه پوهېږئ په دې خبره باندې چې نه خو ځمکه اسمان غیر الله پیدا کړی، د الله نه بل چا ځمکه اسمان نه دی پیدا کړی، نه پیدا کولی شي. نه څوک باران د الله نه بل څوک نازلولی شي، نه هغه ثمرات میوجات بل څوک راخیژولی شي. خبره پوهېږئ؟ نو کته شي ولې دا میوې چې کومه دی نو زمینداران د هغې دپاره څومره کرونده کوي، تخم ول راغلي کردراغه بیا ونې بوټو خصمانه کې اوبو ته اچوي، دغه رنګې غنم چې کومه دی نو کري او نایله چې کوم دی هغه فضول سامان لرکوي چې کوم ګیاګانې وغیره دي که نه، قسمه قسمه خدشات په ذهن ته راتلی شي چې دا خو دا غیر الله هم کولی شي نعوذ بالله چې زمیندار دی میوجات راخېژول. بیا خو د الله تعالی سره دغه شریک په کار دی نعوذ بالله که نه، ځکه چې خو سره شریک نه شو. جواب دا دی دا میوجات راخېژېدل یا فصلونه راټوکېدل د دې دپاره سبب عادي چې کوم دی دقه کرونده ده، دا وله سبب دی. په دې سبب نه وروستو بیا مسبب موجودېدل چې هغه خلق دی، دقه د الله تبارک تعالی صفت دی، دا بیا غیر الله نشي کولی. ما او تا څومره کولی شو؟ دقه ونه نه ده د دې ونې ما او تا بوټې راوړو زیله یا د هغې تخم یا د فصل تخم، دې دپاره ما او تا ځمکه هموارولی شو. صحیح ده؟ قابله د کر به ورته جوړه کړو، اوبه به پکې وکړو، پیران به ورته واچو، دا تخم به پکې نال کړو. خو د دې تخم نه بیا هغه تیغ راخېژول، دغه تیغ چې کومه دی بیا بره خېژول، د هغې نه تنه جوړول، د هغه تنې نه چې کوم دی بیا شاخونه جوړول، پاڼې پکې راتلل، میوې پکې راتلل، دانې پکې جوړېدل، پخېدل. دا بیا د چا کار دی؟ دا بیا غیر الله کولی شي؟ نشي کولی که نه. ځکه الله فرمایي چې الله تعالی د دقه صفاتو مستحق دی، په دې کې ورسره بل څوک شریک نشته. فلا تجعلوا لله اندادا، د الله دپاره په دې کې شریک مه ګرځوئ. وانتم تعلمون، او حال دا ده چې تاسو پوهېږئ.